अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स नन बा 9 नंबर यूनिट په डेवलपमेंटल साइकोलॉजी کې 4 सेमेस्टर کې سٹارټ کوو دا چې کوم یونټ دی کې موږ ایموشن سټډي کوو چې ایموشن څه طریقې سره ایوالو کیږي ټیک شه راځي او بیا د سداسي ایونت توجه چې کوم دی زموږ ایموشنز هغه بوست اپ کیږي او د باډي کم پارټس کم هارمون کم انزایم هغه چې کوم دی د سره کې انټریکشن پکې راتلی شي نو دا چې کوم دی objectives د دې زموږ سرداري At the end of this session, the students will be able to define emotion, discuss component of emotion. موږ به به چې emotion study کو ټیک define کو به چې کوم د هغه مختلف قسم components دي ټیک تا هغه study کو بیا چې explain arousal and emotions بیا موږ arousal study کو چې دا څه چیز دی ټیک شه موږ بیا جزا اخلو ټیک شه بیا ډیسکس ایکسپریشن اینڈ ایموشن بیا ایکسپریشن پیژنو چې ایکسپریشن څه ته وایي او ایموشن څه ته وایي دا ټول ټرمینالوجیز دي ټیک شه او د دې خپل په سایکولوژي کې هغه مقصد دی نو دا به تاسو پیژنئ صحیح دی جی اوس راځو دا شانتي ډسکرایب ا تھیوري اف ایموشنز ډسکس فیکٹر افیکټینګ ایموشن ایکسپلین چې کوم emotion intelligence it is components skills and advantages culture expression of emotions ټیک شه نو دا ټول چې کوم objectives دي دا به موږ one by one study کوو ګوره اوس موږ سره لمبې خو موږ دا خبرو کوو چې ایموشن دې نو ګوره ایموشن چې کوم دی دا strong feeling deriving from one circumstances mood or relationship with other ګوره ایموشن جذبات د انسان کله راوچتېږي کله چې د strong feeling وکړي د څه په باره کې دې دا ډرایو کېږي څه د وجې د یو circumstances مطلب د یو حالت د وجې د یو کنډیشن راتللو د وجې تاسو ته زه اگزامپل در کومه تاسو بیا کلیر شي د هغې په وجه د موډ د چې کوم ریلیشنشپس دی ټیک شه د هغې د وجې هم راتللی شي اوس اگزامپل دا ایموشن موږ مطلب ایموشن جذبات ته ویلی کېږي اوس جذبات څنګه د انسان راځي اگزامپل دا دی اوس که داسې لیدلي فار ایگزامپل چې څونه زما ویورس دا ګوري نو امید دی د الله نه چې هغوی په دې پوهېږي هم او امید دی د الله نه چې دوی له خدای پاک ښه جي پي ورکړي 4/4 اوس که چېرته د یو سټوډنټس 4/4 جي پي راغله دته یو بل پرسن راغی او هغه ته یې څه ووایي چې ستا 4/4 جي پي ده اوس ګوره په دغه ټایم کې دی به خپل ایموشنل ریسپانس کې راځي یا خو به دې سم څه کېږي هغه په خندا کېږي لافینګ به کېږي خوشحالېږي به یا به چې کوم دی دې ته څه ته ځي هغه څه خلک وي که نه د خوشحالۍ په ټایم کې د ده چې کوم دی نو هغه جړا وغیره دا څیزونه راکر شي نو دا ایموشن دي جذبات دي د انسان پوه شم خبره باندې دا به موږ په دې چپټر کې سټډي کوو چې څه طریقې سره موږ سایکالوجي اصل کې دا موږ ولې د ایموشن په دې سایکالوجي کې سټډي کوو ځکه چې تاسو هاسپیټل بیس باندې تاسو مختلف قسم پیسز وینئ شکلونه به وینئ او شکلونه چې کوم تاسو به شکل نه ډایرکټ څه کوئ د هغه ایموشن سټډي کوئ لکه اگزامپل دی کې به بات کې روان دی ټیک شه تاسو زه خیر د مخکې نه یو پکچرز ښیم تاسو دې پکچرز ته وګورئ دا بات کې روان دي سټډي کوو به دا اوس وګورئ دا اوس مختلف دا ځان له یو لوک ورکوي دا نارمل د فیس لوک دی ټیک ته دا چې کله څه وشي د هغه ته څه داسې سرپرایز څوک ورکوي نو چې څوک سرپرایز درکړي نو د هغه به داسې ایموشن وي چې کله د مطلب هغه هیپینس ته لاړ شي خندا نو دی به داسې فیس وي ټیک شه دا کوم چینجز چې راځي دا ټول ایموشن د وجې راځي د انټرنل فیلینګ د وجې راځي په خبره ورسېدلی داسې وګورئ تاسو مطلب یو خوب وغیره یره پې راشي ټیک شه یا داسې مطلب چې کوم خفګان پې راشي یا انګر شي نو دا څیزونه موږ له پیژندل په دې ټایم کې ځکه ضروري دي ایز ا نرس تاسو په هاسپیټل کې ټایم تېروئ تاسو چې کوم دی نو د انسان ایموشن ته ګورئ فزیکل فیچر ته ګورئ پوه شئ په دې خبره باندې که نه ښه جي اوس چې کوم دی موږ راځو مخکې تاسو ته نور سټډي کوو اوس ګورئ د ایموشن اور د موږ تاسو ته یو کوم د ریکویسټ کوو که تاسو د KMU Nursing Lectures Ahmad یوټیوب چینل باندې وي نو پلیز سبسکرایب کړئ بیل آیکن دباو کړئ انشاءالله تاسو ته چې نورې کومې ویډیوګانې دي هغه تاسو ته په اسانه میلاویږي اوس وټ آر ایموشن ایموشن څه څیز دی ٹھیک شو ګوره ایموشن دا افیکټ کېږي ا براډ رینج اف فیلینګ دیټ پیپل ایکسپیرینس کله چې د انسان د بهر نه داسې څه د ایکسپیرینس د وجې څه داسې د فیلینګ د وجې دا افیکټ شي څه شي ته ستاسو ایموشن ستاسو چې کوم جذبات دي ټیک شه که نه ستاسو چې کوم موډ دی حالت دی ټیک شه نو ټول نه مخکې وپېژنئ چې ایموشن دا زموږ سره څه دي دا د یو بهر ایکسټرنل فیکټر د وجې څه راځي هغه تاسو کې ایموشن اکر کېږي اوس ایموشن څه څیز دی ایموشن دا انټینس فیلینګ دیټ آر ډایرکټډ ایٹ سم ون آر سمثینګ ایموشن دې ته ویل کېږي که نه چې تاسو ته اوس یو سچویشن راغی هغې ته تاسو څنګه ریسپانس وکړئ هغه دا څنګه دا کنډیشن سینس کوئ فیلینګ وکړئ احساسات ځان کې راولئ دا زموږ سره څه دي ایموشن دی اوس موډ څه چیز دی نو موډ فیلینګ دی ټین ټو بي لیس انټینسیو نو موډ زموږ سره څه دی دا د دې ایموشن نه لیس انټینسیو دی صحیح ده که نه ډېر هائی فیلینګ نه دی صحیح ده په موډ کې څه کېږي دیټ ایموشن اینډ لیک اف
کنټیکچوال سټیمولس نو زیات چې کوم دی موډ د فاره چې کوم دی نو هغه سټیمولس ضرورت نه وي کته سو وي موډ مې آف دی اوس موډ څه ته وایي آف دی پته وته نشته په خبره ورسېدلې نو دې داسې کنټیکچوال داسې څه د بهر نه سټیمولس وغیره نه وي خبره پوه شئ خو لکه موډ څه دي خلک وي دا هغه ټمپرري غونده کې شیپي وي ایموشني وي نو موډ تمغه بیسیکل چې کوم ډیفینیشن دی هغه ټمپرري اینڈ سبجیکټیو ایموشنل سټیټ تمغه څه وایو موډ وایو ټیک ده نو د تا یاد ساته چې داسې دی دا د لیک اپ کنسپچوال مطلب دا خلک وي موډ مې خراب دی اوس ایموشن د فارسی دی دا یو انټنس فیلینګ چې دی یو سیز یو کار په باره کې مخامخ سوي د ایموشن شو کې اوس ایموشن د سره 3 کمپوننت اف ایموشنز دي ټیک شو نو په ایموشن اوس لامي ایموشن ا فیل اف سټیټس کړه بای د فزیکل ایروزل ټیک شو مطلب چې فزیکل کم بیداری ده سوري فزیولوژیکل چې کم بیداری ده ټیک شو نو ګوره د دې لمبه چې کم کریکټریسټک دی سری فیلینګ سټیټ کې چې کوم کریکټریسټیک نو لمبه خو بس کې فزیولوژیکلی چې کوم د فنکشن مطلب مختلف قسم هارمون انزایم دا ټول شیزونه کې د دې بیداری کې ایروزل مین چې کوم سٹارټینګ کیږي را پیدا کیږي پوه شم خبره باندې کنه فزیولوژیکل چینج به راځي دویم چې کوم دی هغه به ایکسپریسیو بیهیویر راځي نو ایکسپریسیو بیهیویر چې دا د اظهار رائے به دی بیا پیش کی مطلب چې کله فزیولوژیکل پروسس سٹارټ شي نو دی بیا هغه ایکسپریشن په خپل باندې سکی ظاهري او بل به کګنیټیو مطلب دا دی افرایزل چې مطلب دی بیا سکی خپل نو پوه شم خبره باندې چې بل به دی بیا سوچ کوي او د سوچ د خپل جایزه به اخلي د هغه سچویشن جایزه به اخلي افرایزل څه ته ویل کېږي جایزې ته ویل کېږي نو دی به د خپل مایند په بیس باندې د یو ایموشن سکی جایزه کی نو تاسو اوس پوه شئ مین چې کوم 3 کمپوننټس دي یو فزیولوژیکل مطلب هارمونل چینجز به راځي دویم چې کوم دی هغه ایکسپریس کی به اوس په خپل رائے ظاهري چې کله دته بهر نه یو سچویشن راغی تاسو لمه جی په اگزامپل درک نو د سره له د ایموشن هاي شلو بیا دی اوس په خپل باندې کوم دی یا خو دی اوجاړي یا لافیو کی یا کرایم کی د ډېر خوشاله نه بیا چې کوم دی څه دی هغه کاګنیټیو افرایزل دی ټیک شو اوس هم سره ایروزل اینڈ ایموشنز اوس ایروزل څه ته ویل کېږي ایروزل ورډز مینینګ دا دی چې کله یو انسان بیداری په دکې راځي نو د ایموشن سره ډایرکټ د انسان سره دی بیداری راځي اوس ایروزل از د فزیولوژیکل اینڈ سایکولوژیکل سټیټ of being awakened or a sense of organ stimulated to a point of perceptions مطلب دا دی ګوره چې کله یو پرسن ایروزل شي ایموشن سټیټ ته لاړ شي نو دې څه کېږي د په دې کې فزیولوژیکلی او سایکولوژیکلی ایکسایټمنټ راشي مطلب د هارمون دی مختلف قسم اټو ایمونی اټونومیک نروس سیستم دی ٹھیک شو ریټیکولر سیستمز دی زموږ چې کوم برین ته ډایرکټ میسج شي موږ خوشاله شو ډوپامین وغیرہ ریلیز شي یا سیروټونین ټیک شي کنه نو دا ټول زموږ سره فزیولوژیکلی بیداری راشي اوس سره دی اټ انوال اکټیویشن څه انوال مطلب پرې ایروزل اینڈ ایموشنل ریسپانس کې څه داسې سیزونه دي چې هغه څه هغه اکټیویټډ کیږي نو پهله چې کوم دی هغه ریټیکولر اکټیویټینګ سیستم ان د برین سټیم ټول مخکې ریټیکولر دا زموږ خبره کوو د څه چې څه طریقې سره ایموشن سٹارټ کیږي دا موږ ته فزیولوژي مطلب موږ ته فزیولوژي ویلې شو ټیک شو هغه فنکشن بیس باندې نو ریټیکولر سیستم لم اکټیویټ شي دا د برین سټیم کې لوکیټډ دی بیا اټونومیک نروس سیستم ته خبره لاړه شي چې کوم سره خود به خود هغه اکټیویټ شي او بیا انډوکراین سیستم نو انډوکراین سیستم چې کوم هغه نارملی څه کوي انډوکراین سیستم چې کوي لیډینګ ټو انکریز هارت ریټ بلډ پریشر اینڈ کنډیشن اف سنسری الرټنس د کې سره شي بیداری به کې راشي سنسری چې کوسونه stimulus دی پرسیب کوي یا موبیلیټي اینڈ ریډي ټو ریسپانس ٹھیک شو کنه نو داسې کې چې کله د یو انسان ایموشنل یا ایروزل دا ایکسایټډ کیږي نو د هائی بلډ پریشر شي اور هارت ریټ انکریز شي دا شان دي داسې کې مکمل الرټنس الرټ څه ته ویل کېږي مطلب د مکمل یخ وي او داسې کې بیا موبیلیټي وغیرہ د تاسو شي ریډي شي او هغه ریسپانس وکړي نو ایروزل اینڈ ایموشن مطلب دا دی چې زموږ طریقې سره ایموشن هغه ډیولپ کیږي نو مختلف قسم ریټیکولر سیستم انډوکراین سیستم اټونومیک نروس سیستم دا ټول اکټیویټ شي زموږ چې کوم هغه فزیولوژي د باډي فنکشن دی هغه نارمل نه سیوا شي او چې ایروزل از امپورټنت ریګولیټینګ اوس ایروزل سټیج چې کوم دی دا امپورټنس ریګولیشن کی د څه پهله خدای چې ایموشن سکی د ایموشن مینټیننس کوي ایروزل کنه به مطلب د دې امپورټنس دی د دې ایروزل از امپورټنت ان ریګولیټینګ ایموشنز تا ایموشن باندې کنټرول کېدل بیا یو خاص پیټرن کې بستا دا نش راتللې نو ستا ایموشن کنټرول کې ستا چې کوم کانشیس لیول دی مطلب ته بیا ایموشن کې ته سکی هغه خاندي یا جاړي یا مطلب څه کې سرپرایز وغیرہ نو دا سکی د سره ستا کانشیس لیول هم برقرارېږي دا څوک دا د کوم هغه ایموشنز دي ستا هغه مطلب سوی دا ایروزل چې کوم سټیج دی اټینشن دی سوی برقرار وي او الرټنس کنډیشن وي ټیک ته انفارمیشن پروسیسینګ ستا زیات هاي کیږي ګوره چې یو پرسن په خوشاله کنډیشن کې وي مطلب خفګان نه وي نو دی هر رنګ ګران نه ګران چیز دې څه کوي شي هغه میمورایز کولی شي په خبره پوه شئ که نه نو په کار دي چې تاسو
فارماکولوژي چې کوم دی نو هغه ښه په خوشحالۍ سره ووایي. اوس زموږ سره فایټ اینډ فلایټ ریسپونس راځي. دا تاسو الریډي چې کوم کیټاکولامین هارمون دی اپینفرین نارپینفرین نو هغه هم دا مین ایموشن ریسپانس په هغه باندې اکټیویټډ کیږي. سیکشوال اکټیویټي هم زموږ سره کیږي، دا د دې ریګولیشن زموږ سره څوکي دغه ایروزل کوي. ٹھیک شه. اوس راځو ایکسپریشن اینڈ ایموشن دا څه ته ویل کیږي. دا زموږ سره ټرمینالوجي دي. ګوره ایکسپریشن څه ته ویل کیږي. ګوره اوس ایکسپریشن ګوره موږ مخکې خبره وکړه ایروزل دا فزیولوژیکلی ریسپانس دی او دا ایکسپریشن زموږ سره څه دی دا سایکولوژیکلی ریسپانس دی. نو دا د MCQS پوینټ اف ویو خبرې دي ټولې، صحیح ده. نو سایکولوژیکلی observable behavior verbal and non-verbal behavior that communicate an internal emotional and affective state. پوه شئ په خبره باندې کنه. مطلب زموږ سره نان وربل یا وربل داسې observable څه کېږي هغه سایکولوژي موږ په دې باندې څه کوو هغه کمیونیټیټ کوو. internal emotional چې کوم دی affective state مطلب for example emotion expression or a facial movement such as the smiling یا angering. ٹھیک شه. مطلب یو کس خاندي دا ایکسپریشن کوي دا د سایکولوژیکل. اوس کله چې یو انسان انټرنلی بس خوشاله شو او د وخاندله نو دا د څه دی دا خو د انټرنل د وجې راغی کنه. نو دې ته موږ ایکسپریشن وایو چې ته بیا خپل د انټرنل باړی چې کوم هغه ایموشن یا ته بهر پیس باندې شو کې دې ته موږ ایکسپریشن وایو. نو سمایلینګ یا ته غوسه شي نو انګری شي بیهیویر لایک کرایینګ یا لپینګ وخاندي یا وجړلی. ٹھیک شه. ان ایموشن ایکسپیرینس emotion expression can occur with or without self awareness. نو دا د سیاست سره چې کوم emotional expression راځي دا زموږ سره without self awareness څنګه راتلی شي او دا غشانتي. پوه شئ خبره باندې کنه. اوس راځو خبره چې کوم aggression is an emotional reaction. اوس aggression تاسو طریقې سره ټیک ده emotional reaction کوي. نو aggression is overt that is to be high وي چې کله often harmful. ګوره aggression حاله راځي تب الګ وڅکي چې کله ته harmful یا social interaction with the intention in facing damaging or unpleasant of another individual. مطلب ته یو unpleasant ناخوشګوار ناخوشي والا چې کوم دی یو سټیمولس ته د بهر نه خبره وشوله یا دا سره چې کوم ټیک ته یو داسې خبرې د باندې وکړو نو دې سره شي انسان unpleasant stimulus د تراله نو دې سکی د ډیمیجینګ سایډ ته لاړ شي د اګریشن سایډ ته لاړ شي غوسه انجری سایډ ته لاړ شي. صحیح ده کنه. نو د انګر شي چې کله انګر شي اټ مې اکا دی ان ریورج ار without frustration. نو دې بیا سکی دې بیا ریورج مین د انتقام سایډ ته بیا روان شي. ټیک ده کنه. او دې چې کوم دی نو هغه frustration without frustration مطلب دی بیا هغه نا امیدي غونډه کې پیدا شي. ټیک ده. in human frustration due to block goals can cause aggression. اوس کچې دا یو تاسو کړي داسې یو ګول تاسو کړي هغه سیټ کړي وي او هغه بلاک شو نو تا بس شي هغه ایموشن شي ته یو حمله او رانه رویه به ته اختیار ای. مطلب یو ګول وي کنه یو ځای ته رسیدل وي هغه ته ونی شي نو ته بیا څه کې جنگ جګړه وکې نو ته یو حمله ورانه رویه به ته اختیار ای. هیومن اګریشن کین بی کلاسیفاید. اوس هیومن چې کنه دا اګریشن د موږ سره کلاسیفای شي وي دي. یو خو موږ سره ډایرکټ اګریشن دی. څه شي ډایرکټ aggression is a physical or verbal behavior intended to cause harm to someone. مطلب ګوره دوه قسم دي یو ډایرکټ اګریشن دی یو انډایرکټ. ډایرکټ اګریشن دا چې تا ته ډایرکټ یو انسان څوک فزیکلی یا وربلی بتا باندې څوک هغه مطلب غوسه وغیرہ د باندې کی انګر د باندې شو شي. ٹھیک ده. او بل چې کوم نه هغه indirect that is characterized by behavior intent to harm social relation and an individual or group. مطلب indirect aggression دا دی چې تا ته د ټول سری مطلب د ګروپ ته د هغو د بیهیویر نه څه کېږي تا ته هارم کېږي. مطلب ته بیا څه خفه مطلب سمپل موږ دا ووایو چې ډایرکټ اګریشن دا دی چې تا ته یو کس مخامخ چې کوم دی هغه څه وکړي هغه رویې سره سخته استعمال کړي. بل انډایرکټ دا دی چې تا سره هغه خبرې داسې مطلب طریقې سره کېږي چې د هغې مطلب دا تا سره څه کولي تا هارم کولي. اوس بل چې کوم دی هغه تیوریز اف ایموشنز دي. نو دا زموږ سره تیوریز دي. ټیک ده چې څه طریقې سره چې کوم دی هغه ایموشنز مطلب اکر کېږي نو دا تیوریز ډېر زیات امپورټنس دي. ټیک ده. په دې کې د لومبۍ چې کوم تیوري دی نو هغه زموږ سره جیمز لینګس تیوري ده. لینګس اف ایموشنز دي. په دې کې دی خبره دا کېږي نه چې ایموشن ارایز فرام فیزیولوژیکل. صحیح ده. فیزیولوژیکل ایروزل راځي. مطلب کله چې ایموشن ارایز کېږي نو دا دی وي دا د فیزیولوژیک د وجې راځي. لکه اوس ګوره اگزامپل دا دی چې هیپینس کم فرام سمایلینګ. او چې ته انټرنلی ته هیپي یې ټیک ده ستا ایموشن دننه شته دی نو ته بس ته به بهر سي دا به چې کوم دی پوه شو په خبره باندې. نو چې کله یو انسان انټرنلی خوشحاله وي نو د سمایلینګ په پیس باندې راځي نو دا د فیزیولوژیکلی ریسپانس دی. بل دا دی چې نو څه کېږي دې کې د سمایلینګ کېږي. او دویمه خبره به دې کې دا چې د سیډنس کم فرام کرایینګ.
کله چې یو پرسن خفه وي نو د ده څه کېږي دی کراین کي نو دا ایموشن چې کوم دی د ایرایز کېږي نو دا د ده چې کوم فزیالوجي ده نارمل فنکشن دی ټیک ده هغه څه کي هغه شو کوي په هغې باندې لکه ګوره چې انسان خوشحالي دننه انټرنلي نو د بار سمایلینګ به کوي چې خفه نو بس جاړي وه ټیک ده نو دا د جیمز لینګس تیوري اف ایموشن دا څه کړی دی سټډي کړی دی اوس ګوره پرسیو ایونټس کله چې ته څه کې یو ایونټ تا پرسیو کړو نو د هغې د وجې به تا سره فزیالوجیکلي اینډ بیهیویرل ریسپانس پته شو کې مطلب ته به د خولې نه څه خبر روباسي یا به د دماغو کې داسې څه یو سیده یا به ته خاندې جاړې ټیک شه نو دا ایموشنل ایکسپیرینس چې کوم دی څه دي بیا به ته په هغې کې راځي دویم چې کومه تیوري د هغه زموږ سره کینن برډ تیوري اف ایموشنز دی نو ګوره په دې کې څه وي ایموشن اوريجینیټډ ان د تھیلامس دی مینلی خبره کېږي او ایموشن د کوم ځای نه اوريجینیټ کېږي د تھیلامس نه په هغې بر کې موږ خبره وکړه چې ایموشن ایرایز فرام د فیزیولوجیکل اروزلز ټیک شه که نه نو دا پوینټس دي MCQ لپاره تاسو دا یاد ساتئ ټیک ده نو اوس کینن برډ تیوري کې دا دی چې دا ایموشن چې کوم دی دا تھیلامس نه کېږي باډي فیزیولوجیکلی سیسټم اینډ مایند ایموشنل ایکسپیرینس آر انډیپینډنټلی اکټیویټډ بای د سیم ټایم مطلب دا دی ګوره چې زمونږ کومه باډي ده په باډي کې څه کېږي فیزیولوجي مطلب د دې چې کوم نارمل زمونږ باډي هغه فنکشن دی هغه چینج شي لکه مونږ باډي څه فنکشن دي مونږ وخاندو وجاړو نو داسې دي دا فزیکل اپیرنس د باډی یا مایند اوس دا چې په مایند کې کوم ستا ایموشنل ایکسپیرینس راشي نو دا دواړه انډیپینډنټلی دي ټیک ده په یو بل ډیپینډ نه کي خبره پوه شولې دا چې کوم دی دا انډیپینډنټلی مطلب دا دی ګوره چې دا اکټیویټ کېږي ایٹ د سیم ټایم مطلب اوس یو انسان ته دننه خفګان ناغی نو ضروري خو نه ده چې دی خامخا فیزیولوجیکلی دی څه وکړي هغه کراینګ وکړي یا نور څه دی دا هایډ کولی شي ډینایل کولی شي نو دې د وجې چې کوم دی بي چې زموږ سره چې کوم مطلب یو انسان اوس انټرنلی خفه دی نو دی په باډۍ باندې نه ظاهرول غواړي نو نه ظاهري څه داسې چې په هغه ظاهرول غواړي نو ظاهري کړي ټیک ده نو اوس پرسیو ایونټس فیزیولوجیکل اینډ بیهیویرل ریسپانس اینډ ایموشنل څه شي ایکسپیرینس دا هغه ایونټس دی چې د بهر نه به تا په یو پرسیپشن اف ایونټ کې او هغه ایونټ په باره کې به ته څه کوې بیا ریسپانس شو کې تاسو اوس پوه شئ په خبره باندې نو دا زموږ سره چې کوم دی فرست پارت موږ کمپلیټ کړو انشاءالله سیکنډ پارت به موږ سټارټ اخلو د برین سنټرډ اینډ اپ ایموشنز ده نو که تاسو چې په KMU Nursing Lectures Ahmad یوټیوب چینل باندې نوی یو نو پلیز سبسکرایب کړئ او بل پارت لپاره بل آیکن دباو کې انشاءالله تاسو ته به پارت ملو شي خدا حافظ اپنا خیال رکھیے